بسم الله الرحمن الرحيم. مجد طول مبارك راغلي آل مجد طول مبارك ودي مدرسة ننخبونا القرآن دي راغلي آل مجد طول مبارك راغلي آل مجد طول مبارك وكما في نتيجة قرآن وي ختمنا د قران دې د ټولو مبارک و دې مدرسې نن راغلي اهل مال دې ختمنا د قران دې د ټولو مبارک ختمنا د قران دې د ټولو مبارک او خست پټکي بدوي پسر کې او د بخاري کتاب ور کې دې انعامات به الله ور کې نو پٹکی بدوی پسر کی در انعامات پا اللہ ورکی او خیست بخاری کتاب بدوی لورکی نو او دا احسانات پی دا دفاغنی سبحان دی ختمنا ختمنا دا قرآن دی دا دول مبارک ختمنا دا قرآن دی دا دول مبارک و دی مدرسی تنن راگل اہلی مان دی ختمنا دا قرآن ختمنا د قران دې د ټولو مبارک او دا خود الله فضل احسان دې یا بابا باندې جوړ ولا باران دې او د رحمتونو جوړ باران دې نو اریو خپل خپلوالي خوشالو کې را روان دي ختمنا د قران دې د ټولو مبارک ختمنا د قران مدرسی تنن راگلی آلی مان دی ختمنا دا قرآن دی دا دول مبارک دا ختمنا شوی دا قرآن او پزل پزل پکلی پا سبحان او طول خوشانو کی در روانو او هدایت شاور تالکلی دا اشحار دی ختمنا دا قرآن دی دا دول ختمنا د قران دې د ټولو مبارک و دې مدرسې ته نن راغلي آل مال دې ختمنا د قران دې د ټولو مبارک حبيب النبي سين نو جو اشتري او بل مولانا ګل سيم خان اشتري او دا مسلمان د کشمیر ته پوس کول غواړي او ځان په اسلام قربان ول غواړي یا قران یتیم شو بیا سینې پورې نیول غواړي او ځان په اسلام قربان ول غواړي نو سوچ اسلام غواړي شیطان کړي وای د تورو خورو باندې وانه کړي یا یې کړي ګیر بل پسند دان کړي او هدایت شوی